دي رنج كده جنگ دي سره دا کارناري و سره دي کا مت سره خال دي دي سم وني دي چې پاسي نه دي چې پاسي نه دي نو په دسا مطلب نه دي دا دا نه پبند ون خطي بس چلې دغه راستنګ نه نه خطي دي راټ کورون سره وخت شو وګو شي دا سه و هر راست دا هغه سیستم نه له خاله وځي دا نه زه دا سخت دي خا دا په ګرمۍ ته وګورې وګورې اشتركوا في القناة.